बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स पननी लेक्चर के बाद इंशाल्लाह एक्सरसाइज 2.2 कवर काउ पर एक्सरसाइज 2.2 की अवलने क्वेश्चन दे नेम द प्रॉपर्टी यूज्ड इन द फॉलोइंग इक्वेशन पदे सलोर इक्वेशन राकड़ी दी चे पदे की कम प्रॉपर्टी यूज शवी हागे नो मोलिके दलता दे 1 + 4 + 3 1 + 4 + 3 که تاسو تیر شوی لیکچر کتلی وي په هغې کې اسوسییټیو پراپرټي ما ایکسپلین کړې وه دلته اسوسییټیو پراپرټي موږ جنرالي داسې لیکو چې A + B + C is equal to A + B + C که چېرته دلته اخري دواړه په بریکټ کې خی سایډ ته بیا اولنی دواړه په بریکټ کې تاسو د دې دواړو کمپیریزن کولی شئ دلته هم زموږ سره 143 او درېواړه په ایډیشن کې دي دلته اخري دواړه بریکټ کې بند دي او خی سایډ ته اولنی دواړه بریکټ کې بند دي لہذا دا اسوسییټیو پراپرټي with respect to ایډیشن ده نیکسٹ زموږ سره دی 5 into A + B is equal to 5A + 5B په تیر شوي لیکچر کې ډسټریبیوټیو پراپرټي موږ داسې ایکسپلین کړې وه تیر شوي لیکچر کې موږ دا داسې ایکسپلین کړی چې که چېرته یو نمبر په ضرب کې دوو نمبرو ته چې هغه په ایډیشن کې یو بل ته نو د دې مطلب دا دی چې د اولنی نمبر A او B ته هم په ضرب کې دی او دغه نمبر A C ته هم په ضرب کې دی او په منځ کې که چېرته دلته ساین پلس وي نو دلته به پلس راځي لہذا دلته وګورئ 5AB ته په ضرب کې دی چې AB یو بل ته په پلس کې دي سیم کنډیشن دی نو 5 د اولني سره په ضرب کې لګېدل دی څنګه چې موږ A او B په ضرب کې لګولي دغه شانتي 5 د دویم سره په ضرب کې لګېدلی 5B دغه شانتي موږ A د C سره دویم سره په ضرب کې لګولی دی لہذا دا زموږ سره ډسټریبیوټیو پراپرټي ده with respect to multiplication over addition Next زموږ سره دی A + 0 is equal to 0 + A is equal to A یعنی داسې یو نمبر چې هغه یو نمبر د 0 سره جمع شوی دی که د خی طرف وي او که د ګس طرف وي خو د هغې نه واپس هغه نمبر راشي دې پراپرټۍ ته ویلی کېږي په دې کې موږ دا ویلو چې اصل کې ایډیټو آیډنټیټي موږ د 0 ته وایو د یو نمبر سره که پلس شي نو بیا هم موږ لا دغه نمبر واپس راکوي نیکسٹ زموږ سره پراپرټي ده 5 × 1/5 د خی طرفه ملټیپلای شوی 1/5 بیا ورسره 1/5 د ګس طرفه ملټیپلای شوی 1 ته راغلی دی که ستاسو یاد وي په دې کې موږ تیر شوي لیکچر کې موږ دا ډسکس کړي چې کله هم زموږ سره داسې دوه نمبرې ملټیپلای شي او د هغې نه ملټیپلیکیټیو آیډنټیټي راشي نو دې نمبر ته یعنی 5 ته د 1/5 او 1/5 ته د 5 ملټیپلیکیټیو انورس ویلی کېږي لہذا دا کوم پراپرټي چې ده هغه ملټیپلیکیټیو انورس پراپرټي ده کوېسچن نمبر 2 زموږ سره دی رایټ د مسنګ نمبر په هغې کې اولنی راکړی دی 2 + ډیش + 4 او رائټ هینډ سایډ ته تاسو وګورئ 2 + 6 + 4 راکړی دا زموږ سره اسوسییټیو پراپرټي with respect to addition ده چې په هغې کې زموږ سره د نمبر اډر نه چینج کیږي بلکې صرف بریکټ که چېرته ګس سایډ ته په آخري دوو باندې لګېدلی نو ښی طرف ته په اولني دوو باندې نو که چېرته دلته 264 دي نو دلته به هم زموږ سره 264 راځي نو په دې ځای کې چې کوم نمبر زموږ سره میس دی هغه 6 دی نیکسٹ پارٹ کې زموږ سره 7 + 4 + 2 is equal to 13 دا هم زموږ سره اسوسییټیو پراپرټي ده چې د هغې لیفټ هینډ سایډ دی او دلته اسوسییټیو پراپرټي زموږ سره رایټ هینډ سایډ دی او دا with respect to addition دی دلته وګورئ 4 او 2 جمع شوي دي د هغې نه 6 راځي او 6 او 7 جمع شي 13 ته راځي دلته چونکې اخري دواړه جمع شي نو دلته به موږ اولني دواړه جمع کوو چونکې بریکټ کې راغلي دي 7 او 4 چې جمع شي دی نه 11 راځي 11 سره چې 2 جمع شي دی نه 13 انسر راځي دغه شانتي نیکسٹ موږ سره دی 5 × 8 × 9 is equal to 5 × ډیش × 9 دا هم سیم پراپرټي ده اسوسییټیو پراپرټي خو چونکې ملټیپلیکیشن به کې راغلی نو with respect to ملټیپلیکیشن ده دلته کې سیم خبره ده دلته چونکې 5 8 9 راغلی دي نو دلته هم پکار ده چې 5
8 او 9 نشي لہذا دلته به زموږ سره 8 راشي next زموږ سره دی 9 multiplied by 3 multiplied by 4 is equal to 108 دلته 3 او 4 multiply شي 12 and 12 multiplied by 9 is 108 راځي او هم په right hand side باندې چونکه دا زموږ سره د associative property right hand side دی نو 9 multiplied by 3 is 27 or 27 multiplied by 4 is 108 دلته هم راځي next question زموږ سره دی choose the correct option هغه کې اولنې choose دی 8 multiplied by 6 multiplied by 7 is equal to دلته بیا زموږ سره associative property with respect to multiplication استعمال شوی دا کاغه تاسو ته یاد دی د general form د هغې دی a multiplied by b multiplied by c is equal to a multiplied by b multiplied by c دلته اخیری دوانه چونکه په بریکټ کې دي دلته اولنی دوانه په بریکټ کې راځي نمبر زموږ سره سیم راځي خو صرف په بریکټ کې دلته اخیری دوانه نو خی طرف ته اولنی دوانه دلته اوس کته شي 867 په دې کې هم دی خو چونکه دریوانه ملټیپلیکیشن نه دی ملټیپلیکیشن به نه استعمال شي دلته اخیری دوانه په بریکټ کې دی موږ له پکار دی چې اولنی دوانه په بریکټ کې لہذا د پارت ته وګورئ 8 multiplied by 6 multiplied by 7 نو موږ سره په ملټیپلیکیشن کې دا سیم دی دلته اخیری دوانه بریکټ کې بندي دلته اولنی دوانه په بریکټ کې بندي لہذا زموږ سره چې کوم کریکټ اپشن دی هغه ډي دی Question 3 کې زموږ سره second part دی which of the following illustrates the associative law of addition associative law of addition زموږ سره general form دی a plus b plus c is equal to a plus b plus c که چېرته دلته اخري دوانه بریکټ کې بني نو ښی سایډ ته به اولني دوانه په بریکټ کې بني ټول په منځ کې به زموږ سره پلس ساین A B C یو پراپر آرډر دی A B C همدغه شانتي سیم که موږ وګورو 2 3 2 4 نو دلته زموږ سره 3 2 4 نشته لہذا دا زموږ سره نه دی 3 2 4 3 2 4 دا تاسو کته شي چې زموږ سره دلته هم 3 2 4 دی دلته هم 3 2 4 دی په منځ کې ساين زموږ سره پلس دی او دلته اخري دوانه بریکټ کې بندي او خی سایډ ته زموږ سره اولنی دوانه بریکټ کې بندي لہذا بی زموږ سره کریکټ اپشن دی next part زموږ سره دی which of the following illustrates the associative law of multiplication associative law of multiplication په کې کوم یو اپشن کریکټ دی associative law of multiplication general form o a multiplied by b multiplied by c is equal to a multiplied by b multiplied by c دلته اخیری دوانه بریکټ کې بند او دلته اولنی دوانه په بریکټ کې بند تاسو کته شي ملټیپلیکیشن ساين دی ورال a b c او رائټ هاند سایډ ته a b c دلته اخیری دوانه بندي په بریکټ کې او دلته اولنی دوانه نو 4 3 6 دلته په کار د 4 3 6 سی لہذا دا زموږ سره اپشن نه دی بیا 4 3 6 او 3 12 2 دوانه اډر او نمبر سیم نه دی دا هم نه دی 4 3 6 او 4 3 6 دا دوانه سیم دی نمبر بیا ملټیپلیکیشن چې دی هغه زموږ سره اورال دوانو کې سیم دی دلته اخري دوانه بریکټ کې بندي او دلته اولنی دوانه بریکټ کې بندي د دې سره موږ کمپیریزن کولای شو لہذا کریکټ اپشن چې دی هغه زموږ سره سی دی 2.2 exercise کې question number 4 دی do this with and without using distributive property distributive property باندې هم وکي او بغیر د distributive property نه هم وکي یو سایډ ته ما لیکلی without distributive property یو سایډ ته with distributive property without distributive property کې simple زموږ سره دا multiplication به ول سټپ وشي او as well دا multiplication به هم وشي او د دې انسر چې دی هغه به جمع کړی شي 39 او 63 چې جمع شي multiply شي 39 او 63 multiply شي دینه زموږ سره راځي 2457 او دغه شانتي 39 او 37 چې ملټیپلای شي د هغې نه زموږ سره راځي 1443 ادوانه جمع کو 3 او 7 جمع شي دنه 10 راځي 0 ولګید 1 کېری شو 4 and 1 5 5 or 5 10 0 ولګید 1 کېری شو 4 and 1 5 5 or 4 9 او 1 او 4 چې جمع شي دنه راځي 3900 ته راځي with distributive property کې با تاسو کته شي چې دلته هم 39 او دلته هم 39 زموږ سره کامن دی 39 به د کامن واخلو او دلته زموږ سره 63 پاتې شو
پلس په خپل ځای راشي او دلته 37 پاتې کیږي دا به راشي بیا 39 په خپل ځای راغی ملټیپلایډ بای او 63 او 37 چې جمع شي 3 اور 7 10 0 ولګید 1 کېری شو 3 اور 1 4 4 اور 6 10 نازي نو 100 ته راغی بیا 39 چې د 100 سره ضرب وخوري دین راځي 3900 تاسو کته شي دوانو حالت کې زموږ سره انسر سیم دی نیکسٹ پارت زموږ سره دی 81 ملټیپلایډ بای 450 plus 81 multiplied by 550 without distributive property کو دا دوانه به multiply شي 81 او 450 as well 81 او 550 به multiply شي او دلته په منځ کې زموږ سره پلس راشي 81 multiplied by 450 راځي 36450 او دغه شان دی 81 multiplied by 550 راځي 44550 دوانه به جمع کو 0 0 0 5 and 5 0 1 به کېری شي دلته 5 اور 1 6 6 اور 4 دا غنم 0 راځي یعنی 10 راځي 10 کې به 1 کېری شي 4 اور 1 5 5 اور 6 بیا 10 راځي 0 به ولګي 1 به کېری شي 4 اور 1 5 5 اور 3 8 راځي دین راغی 80000 with distributive property کې سمپل طریقه کار دا دی چې 81 په دوانو کې دلته زموږ سره دی دا به د کامن والو 81 ملټیپلایډ بای او 450 پلس 550 دا دوانه به جمع شي 81 ملټیپلایډ بای دا دوانه جمع شي 0 اور 0 0 5 اور 5 0 ولګي 10 شو 0 ولګي 1 کېر شو 5 اور 1 6 اور 4 10 دین راغی 1000 81 له 1000 کې ضرب ورکو دین راځي 81000 next موږ سره ده 50 multiplied by 161 minus 50 multiplied by 81 without distributive property کو دا به موږ سره شي 50 او 161 به multiply شي او 50 multiplied by 81 به multiply شي او په منځ کې ساين چون کې ماینس دی دلته به راشي ماینس 50 او 161 چې ملټیپلای شي دی 8050 او دغه شانتي 50 او 81 چې ملټیپلای شي هغه نه راځي 4050 دا دوانه د دینه به دا ماینس شي د 0 نه 0 ماینس شي 0 د 5 نه 5 0 د 0 نه 0 0 او د 8 نه 4 4 راځي او چې دغه نه 4000 راغی with distributive property کې سمپل دلته 50 دی دلته هم 50 دی د کامن واخلو 50 به د کامن شي ملټیپلایډ بای 161 چونکه منځ کې ساين ماینس دی دلته ماینس راشي and 81 د دې دا ماینس شي 80 راځي 50 ملټیپلایډ بای 80 0 5 8 ز 40 4 ولګید او 0 بو سره دا راشي د دې موږ سره راځي 4000 Next among Sarade 827 multiplied by 60 minus 327 multiplied by 60. Without distributive property ko dalta 827 او 60 به multiply شي او دغه شانته 327 او 60 به multiply شي په منځ کې به minus راشي 827 چې multiply شي د 60 سره دینه موږ سره راځي 449,620 minus او دغه شانتي 327 multiplied by 60 راځي 19,620 د 0 نه 0 minus شي 0 د 2 نه 2 minus شي 0 د 6 نه 6 minus شي 0 د 9 نه 9 minus شي 0 او د 4 نه 1 minus شي دغه نه راځي 3 دا شو زموږ سره 30,000 with distributive property چې موږ کو تاسو دې شي دلته 60 دی دلته 60 دی دا 60 به د کامن والو ملټیپلایډ بای او دلته زموږ سره راځي 827 minus 327 60 زموږ سره خپل ځای راشي ملټیپلایډ بای د 7 نه 7 minus شي 0 د 2 نه 2 minus شي 0 او د 8 نه 3 minus شي 5 راځي دغه شانتي 5 6 دا 30 او 3 zeros دي نو 3 zeros به خپل ځای راشي
چې دا غي راځي 30,000 که چېرته تاسو تر اوسه پورې چینل نه سبسکرایب کړئ نو سبسکرایب یې کړئ او بیل آیکن هم دباو کړئ چې هر راتلونکي نوی ویډیو تاسو ته په وخت ملاويږي. شکریہ. السلام علیکم.